مرکز څلور ټولګي لري د فن حل لپاره چې تجوید دی او ساینسي مضامین دی کمپیوټر دی انګلیش دی چې موږ به انشاءالله په راتلونکي کې دې ته وسعت ورکوو د فن حل لپاره موږ د سلو څخه سلو شاګردانو سبقنام کړی دی دا ټول هغه یتیم ماشومان چې د فیس طاقت نه لري او یا هم هغه خوار و غریب چې علاقه لري چې په آینده کې یو شی سي او د خدماتو کې مصالح کوي د خپل اولادونو د روزي او په حياتي تربیه تربیه کې دا چې دا ژوند کې بیا تر ډېره پورې د خپل ځان اړتیا یې پوره کړي او نور ته خدماتو کې دا خدای بیا ښه په فولاده کار ده خپل دا چې برنامې سفر چې هغه زموږ د ولس په ګټه انسانیت په خپل هغه وخت نور ملګرتیا کړې ډیر خوشاله یم ځکه چې دا موتی موږ ته د سرې میاشتې لخوا ډیر مجهز شیان راکړل سوي دي موږ ته یو معلم درس وایي نظري هم وایي او نیم ساعت عملي نیم ساعت نظري درسونه وایي موږ یو څه اقتصادي مشکلات لودل په دا خاطر موږ سرې میاشتې ته مراجعه وکړه مخکې موږ اقتصادي مشکلات لودل نور نسو کولای چې په پرایویټ شخصي اکاډمیانو کې کمپیوټر یا انګلیسي زده کړو بیا مو یو دغه واور دلله مشتری میاشت څخه سې دی وړاندیز کړو چې ټولو زده کوونکو ته چې تاسو راسل تمر تاسو ته پرې مفت درسونه وایي نو موږ دلې مراجعه وکړو موږ ډیر خوشاله